دی ونی په بحث کې استاد نجیب منلای د ژبې د سبتولو په یوه مهمه ذریعه یعنی لیکدود باندې خبرې کوي. لیکدود د هغو تصویري نخو مجموعه ده چې یوه ژبه د پاتې کېدلو لپاره او د انتقال لپاره د زمان نه وروسته ورته ضرورت لري. دا خبره لږه توضیح غواړي. کله چې موږ خبرې کوو خبرې هم غږونه دي او دغه غږونه یو مفهوم د ځان سره انتقالوي، مګر خبرې هماغه وخت کې چې خبرې کېږي د هماغه وخت کیسه ده. دا چې موږ اوس د ثبتولو وسایل پیدا کړي دي بیا هم خبره خبره ده او کله چې واورېدل شوه خلاصېږي، مجبوري چې ټایپ له سره راواړئ. لیکدود د خبرو هغه بڼه ده چې د یو لړ سمبولونو له مخې له یو ځای نه بل ځای ته انتقالېږي او له یو زمان نه بل زمان ته انتقالېږي. په دې معنی چې هغه څه چې زه یې نن لیکم یا په لیکلې بڼه یې وایم سبا ته هغه بیرته کټ مټ ویلی شم، یا سل کیلومتره لرې زر کیلومتره لرې بل څوک یې په هماغه ډول ویلی شي. استاد منلی که په زمان تاکید کوو که نه، که په دې لوستلو باندې تاکید وکړو ښه به نه وي، ځکه دا خصوصیت خو ممکن که خبرې ټایپ کړو تاسو ما تا خبرې نن ټایپ شي او بیا بل ورځ بیا خپرې شي، دا څنګه دا ټایپ هم دا خصوصیت لري؟ بشر چې کله د ټایپ وسایل نه درلودل نو یوازینی د ثبت وسیله همدغه د لیک مسله وه. یعنې که د لیکدود په تعریف کې دا ووایو چې د خبرو د لوستلو لپاره یو سیستم ده، یو د علائمو یو سیستم ده، دا به بهتره نه وي؟ کیدلی شي چې داسې ووایو، مګر کیدلی شي چې بیا همدغه لوستلو کلمه هم فرق وکړي. که چیرې موږ کمپیوټري دنیا ته ورداخل شو نو هلته هم یو ریکارډ لوستل کیږي. په هر صورت خبره په دې کې ده چې څنګه زمونږ وینا په بل زمان او بل مکان کې لاسته راځي. د دې دپاره بېلبېل وسایل دي. لیکدود د دوغ وسایل نه یوه وسیله ده. موږ چې په پښتو کې کوم لیکدود لرو له هغه لیکدود سره په یوه کورنۍ کې شاملېدی سي چې په ایران کې دی، چې په عربو کې دی، چې په شمالي افریقا کې دی، چې په اردو ژبه کې دی، په عربي ژبه کې دی، نو له دې نظره کولی سو چې د دې لیکدود تاریخ ته هم وګورو. که تاریخ ته وګورئ تاسو به له کوم ځای شروع کوئ؟ که چیرې مثلا موږ د عربي خط تاریخ ته وګورو، د حتی د اسلام په لومړیو کلونو کې د عربي په لیک کې زور او زیر او پیخ او دا شیان نه وو. حتی د بی او د تی او د سی ټکي نه وو، د جیم او د خې ټکي نه وو. نو کله چې خلکو دا لیکنې کولې د هماغه شکل د مخې پوهېدل چې دلته دا کلمه په جیم باندې صحیح ده که په حی باندې صحیح ده که په خې صحیح ده، شکل یې هماغه یو وو. بیا کله چې ضرورت د دې پیدا شو چې یوه ثابته ژبه او داسې ژبه چې د زمان په اوږدو کې بدلون ونه مومي خصوصا د قرآن کریم د لیکلو دپاره ورته ضرورت وه، نو هلته بیا دغه زیر او زور او پیخم پیدا شول او حرفونو ته ټکیم کېښودل شول. همدغسې په نورو ژبو کې تحولات راځي. کله چې د عربي خط زموږ سیمې ته راغی په فارسي کې ورته څلور حرفه زیات شو، ځکه چې دغه څلور حرفه په عربي کې نه وو چې هغه چې پی ګاف او ژی ده. پښتو ته چې کله خبره راغلله نو حتی د فارسي خط هم ورته کافي نه وو او دلته نور حرفونه هم جوړ شول. د پښتو لیکدود تاریخ یو څه ستونزمن دی، ځکه چې ډېر زاړه متنونه موږ ته په لاس کې نشته. تر ټولو زاړه متنونه چې موږ پرې تکیه کولی شو هغه د لسمې هجري پیړۍ یا د شپاړسمې اوولسمې میلادي پیړۍ پورې ارتباط لري. په دې وخت کې دوه خبرې مهمې دي. غربي څېړونکو او د هغوی په اختفا باندې ځینې افغاني څېړونکو دا وویل چې د پښتو خط په دغه وخت کې ایجاد شو او وایي چې پیر روښان دا خط ایجاد کړ. زه د دې نظر سره ډېر موافق نه یم. علت یې دا ده چې د دغو کتابونو نه مخکې هم ځینې کتابونه یاد شوي دي چې د پښتو په ادبیاتو کې موږ د هغوی د نامه سره آشنا یو. په یو ډول نه، یو ډول دا کتابونه لیکل شوي وو، نو د پښتو دپاره خط موجود وو. دویم دلیل مې دا ده چې کله چې پیر روښان د پښتو خط لیکي هغه داسې څرګندوي چې ګواکې دا ورته الهام کیږي، د تورو شکلونه ورته الهام کیږي او هادي ورته وایي چې په څه ډول باندې د قرآن د حروفو په بنسټ د پښتو ژبې حروف جوړ کړي. نو دا
اکثر مورخین وایي چې دا د دې ښه دلیل دی چې دا لیکدود د ایجاد کړی دی. مګر په عین زمان کې کله چې اخوند درویزه مخزن لیکي په هغې کې د پښتو د لیکدود په باره کې خبرې کوي او هلته مثلا وایي چې کله چې تی سخته شي نو یو پنډکی ورلاندې ورکول کیږي او ټې تی جوړیږي. دغه خبره چې کله چې تی سخته شي غړوندی یو کړی ورلاندې ورکول کیږي معنا دا ده چې دا یو رسم ته اشاره کوي، یو منل شوي رسم ته. نو په دې اساس دغه لیکدود پخوا هم موجود و پارلمانو کې او خلک ورسره ډېر بلد نه وو، نو له همدې امله پیرو خان هغه لیکدود ایجاد کړ. اخوند درویزه په یو بل لیکدود چې شاید د یو پخواني لیکدود په بنسټ باندې جوړ شوی و د هغې نه استفاده وکړه او څو کاله وروسته چې خوشحال خان خټک لیکل کول هغه بل لیکدود ایجاد کړ چې د خټکو د لیکدود په نامه مشهور دی. مثلا د ټې د پاره یې د توې لاندې یو همزه ورکاوه، یا د ځې د پاره یې د هې په منځ کې همزه ورکاوه. یې خوشحال خان نه لرله، یې او ژې دواړه په ژې لیکل. مګر په هر صورت د پښتو لیکدود په ولسمه پیړۍ کې تقریبا تثبیت شوی دی. د خوشحال کورنۍ د خټکو لیکدود ته یو څه موده دوام ورکړی دی، مګر ډېر بیا په هغې لیکدود باندې نه دي پاتې شوي. دا هغه وخت دی چې په پښتو کې لیکل زیات شوی دی. رشید البیان د خوشحال خان نه مخکې لیکل شوی دی. رحمان بابا هم خپل دیوان چې لیکلی و د هغه په ژوند باندې دا دیوان حتی تر کندهار رسیدلی و چې میرویس نیکه په هغې باندې فال لیده. نو دلته د پښتو اثر خپرېدل، لیکل کېدل او لیکدود یې درلوده. بیا دغه لیکدود په وروستیو کلونو کې په تجدید نظر وشو او دا تجدید نظر هم تر ډېره حده یوه سیاسي بڼه لري. په نولسمه پیړۍ کې د پښتو لیکدود واحد لیکدود دی، په ټوله پښتونخوا کې په یو ډول لیکل کېږي. البته څو خبرې پکې شته چې هغه یو څه ګډوډي ایجادوي. یوه خبره پکې دا ده چې اکثره لیکونکي یا کاتبان ملایي تعلیم لري، د هغوی دپاره د ریفرنس ژبه عربي ده. نو هر هغه څه چې دوی یې عربي ته نږدې کولی شي هغه عربي ته نږدې کوي. د دې په خاطر باندې پغمان په قاف لیکي، تورخم په توې لیکي، سواد په سواد باندې لیکي. په ایران کې هم دا ډول برخورد کېده. ټولې هغه کلمې چې له ترکی نه اخیستل شوي دي او په فارسی کې ډېرې عامې نه دي هغه په ایرانۍ فارسی کې په توې لیکل کېږي، لکه اتاق چې اوس موږ په افغانستان کې په تې لیکو، په ایران کې هم په تې لیکل. کله چې د افغانستان او د په څنګ کې د پښتونخوا بله برخه پاکستان پورې وتړل شوله، نو د پاکستان د حکومت لخوا یو شوري هڅه دا وه چې لیکدود باید د اردو د لیکدود سره نږدې کړي چې د افغانستان د لیکدود نه لري کړي. او په همدې خاطر تر ډېره وخته د پېښور لیکدود د اردو لیکدود ته ورته و. ټې د پاره د ټې په لمن باندې د وړوکي توې لیکل، یا د دال په سر باندې د وړوکي توې لیکل د ډال د پاره، دا داسې څه دي چې د اردو تر اثر لاندې راغلي دي، سیاسي تمایلات دي. وروسته بیا په خپله په پښتونخوا کې هم یو تمایل پیدا شو د اردو نه ځان خلاص کړ، مګر د افغانستان لیکدود یې ونه مانه. په افغانستان کې د وزیر محمد ګل خان مومند په هڅو باندې داسې یو حرکت پیل شو چې غوښتل یې د پښتو لیکدود معیاري کړي. که څه هم د وزیر محمد ګل خان وړاندیز شوي شکلونه ونه منل شول، مګر د معیار هڅه د هماغه وخت نه شروع شوې ده او اوس تقریبا مونږ یو بشپړ معیاري شکل ته رسېدلي یو چې په دې برخه کې زمونږ سره نوې ټکنالوژي ډېره زیاته مرسته وکړله. د شلمې پیړۍ په نویمه لسیزه کې کمپیوټر رامنځته شو او د کتابونو د چاپ دپاره د کمپیوټر نه کار واخیستل شو. د کمپیوټر لیکبڼې اول پښتو ته افغانانو جوړې کړلې چې بیا په پېښور کې هم او په پښتونخوا کې په ټول ساحو کې خلکو د دې لیکبڼو نه استفاده وکړله. او اوس د کوزي پښتونخوا او د بري پښتونخوا د کتابونو ترمنځ یو ډول نږدېوالی پیدا شوی دی د کمپیوټر په برکت باندې. همدغه راز د یاګانو ستونزه د کمپیوټر برکت باندې حل شوې ده تر ډېره حده. بله خبره، ژبه د زمان په تیریدو سره بدلیږي، مګر هغه لیکلي اسناد لکه موږ چې مخکې وویل د زمان او د مکان حدونه ړنګوي، نو هغه پاتې کیږي او یو رسم ایجادیږي، یو رواج ایجادیږي چې د دغه رواج له برکته موږ کولی شو چې ځینې پخواني حالتونه پیدا کړو. د بېلګې په توګه موږ پښتو کې ځې لرو. ځې
پزینو زینو کې ز تلفظ کیږي پزینو زینو کې د ز په ځای باندې جی ویل کیږي پزینو زینو کې ساده ز ویل کیږي مګر زمونږ د پاره د دې اهمیت دا دی چې لوی خوا زمونږ د لهجو انعکاس پکې کېدل شي لبل خوا مونږ کولای شو چې د ژبې پخوانی بڼې ته پکې رجوع وکړو یا تاریخي ژبپوهنه کې په دې برخه کې مونږ کولای شو پرمختګ وکړو کله چې مونږ ځې وایو د دې معنا دا ده چې په پخوانۍ بڼه کې اکثره دغه کلمې په ج ویل کېدلې او په ګاونډیو ژبو کې دغه د ج شکل پاتې دی د ځنګل په مقابل کې جنګل لرو د ځان په مقابل کې جان لرو د ځیګر په مقابل کې جګر لرو د ځوان په مقابل کې جوان لرو په لیکدود کې د پخوانیو بڼو ساتل یو اصل دی دا همدا علت دی چې مونږ اوس په پښتو کې یو شمېر داسې توري لرو چې سره د دې چې په پښتو کې د غږ له لحاظه مونږ د هغې ته توپیر نه کوو مګر د کلماتو د اصل او د منشا د ښولو په خاطر مونږ هغه ساتو لکه وطن په توې لیکو ځکه چې عربي کلمه ده همداسې ډېرې کلمې دي چې هغه عربي توري پکې استعمالیږي سره د دې چې مونږ یې په تلفظ کې فرق نه کوو نو دلته بیا یو بل تمال پیدا کیږي چې هغه د ژبې د نوي کېدلو هڅه ده مونږ ځینې کلمې داسې لرو چې هغه په هر ډول پردۍ کلمې دي هاوز پښتو کلمه نه ده یعنی پښتانه ورته د پښتو کلمې په سترګه نه ګوري د پردۍ کلمې په سترګه ورته ګوري مګر د دې په څنګ کې معنی داسې کلمه ده چې پښتانه ورته بل شی نه لري غیر د معنا نه او د پښتو کلمې په سترګه ورته ګوري نو د دې په خاطر باندې ځینې لیکوال فکر کوم چې اوس ډېری لیکوال معنا په میم الف نون الف باندې لیکي د دې لپاره دا استدلال هم کوي چې دا کلمه آریایی ده یا مثلا اتکړی اوس اکثره موږ په الف او په تی باندې لیکو په داسې حال کې چې دا هات کړی ده اردو کلمه یا هندي کلمه ده د لاس کړی ده مګر اوس اتکړی یو ترکیب ده چې پښتو کې د یوې کلمې په شکل باندې استعمالیږي یا کمیس کمیس نه لیکو د کمیس په باره کې موږ کېدل شي چې یو څه بحث وکړو دا په دې معنا ده چې د کمیس په اتیمولوژي کې موږ یو څه شک لرو آیا کمیس د قمیس نه راغلی دی که قمیس د کمیس نه راغلی دی دغه خبر لا تر اوسه پورې ژبپوهنې په کامل ډول نه ده واضح کړې په اغلب احتمال دوه کلمې چې په عربي کې استعمال شوي دي او ډېرې دقیقې عربي کلمې ګڼل کېږي په قرآن کې هم راغلي دي قمیص او قلم په ډېر ګمان باندې دا دواړه کلمې شاید آریایي ریشه ولري ځینې خلک خو د تنور پیسه کې هم وایي د تنور پیسه کې هم دا خبره کیږي استاد منلی موږ خپله اصطلاح ورته لرو وایي دا مفغانې کلمې دي هغه کلمې چې موږ فکر کوو چې دا په بله ژبه کې وي خو اوس پښتو سوي دي په هغه کې بیا د یغو ژبو د لیکدود خیال نه ساتو د یغو ژبو په شکل باندې نه لیکو بلکې هغه د خپل تلفظ مطابق لیکو خو کومې چې مفغانې نه ګڼو او فکر کوو چې دا خو پردی شکل ساتو هغه بیا په هماغه شکل یې ساتو او دا رسم په ټولو ژبو کې شته دی ډېرې کلمې دي انګریزي کې تلفظ کېږي یو رقم لیکل کېږي بل رقم او چې اصلي ریښه وګوري له ماضي سره یې تعلق لري نو دا هغه څه دی چې په لیکدود کې په نظر کې نیول کېږي یعنی لیکدود د ژبې یو حالت تثبیتوي د یوې مودې دپاره دغه موده لږ ډېره اوږده وي نو هغه تثبیت شوی حالت د زمان سره بدلیږي د سیاسي شرایطو سره بدلیږي د ټولنیزو شرایطو سره بدلیږي مګر د یو نسبتا اوږدې مودې دپاره چې د څو نسلونو په اوږدوالي باندې اندازه کېدلی شي دغه یو حالت پاتې کیږي او دغه موږ ته اجازه راکوي چې خبرې له یو زمان او یو مکان نه بل زمان او بل مکان ته منتقلي Thank you.